مونږ په ویره، خپګان او کړاوونو کې ژوند کوو. د هیواد اقتصادي حالات ویجاړ او مونږ د هیڅ کومې اقتصادي او پرمختیایي پروژې شاهدان نه وو. زمونږ ډیری ماشومان د ښوونې او روزنې له نعمته بې برخې وو. خو مونږ یوه غوره لاره خپله کړه. مونږ غوره وګڼله څو پیاوړي ملګري ولرو او په سوله کې د ژوند لاره غوره کړو. دغه راز مونږ غوره وګڼله چې نوي واټونه، پولونه او نوي ښوونځي د خپلو ماشومانو لپاره، نوي روغتونونه د خپلو خلکو د درملنې لپاره، او خپلو کورنیو ته د روزي پیدا کولو لپاره نوي فابریکې جوړې کړو. مونږ دغه لاره د هیواد د پرمختګ او د خپلو ماشومانو د ښې راتلونکي په مخه غوره کړه او غواړو چې په همدغه لار روان واوسو، د یو پرمختللي افغانستان په لور.